All in favor. ټول ورته مثبت رائے لري زه نشم کولای چې مخالفت وکړم د سیشن به ورځې پر اګری کې د نیویارک د حفظ او مراقبت کمیسیون هغه مهمه پیښرات کړه چې د 19 پیړۍ اړوند ودانۍ څنګ ته به د وړاندیز شوي 100 میلیون ډالرو په لګښت یو اسلامي مرکز جوړ شي کمشنر حکم وکړ هغه ودانۍ چې د ګراوند زیرو په منظره کې نه څرګندېږي او نه هم د کوم مشخص ساختمان یا تاریخي ارزښت ته زیان نه رسي جوړ شي زیات شمیر حاضرینو د دې پریکړې په وړاندې په قهر عکس العمل څرګند کړ خجالت وباسه خجالت پاملا ګیلر د هغه ډلې مشري کوي چې د دې اسلامي مرکز د جوړېدو ضد دي او هغه کسان چې خپلوانې په 2001 کال کې په نړیوال تجارتي مرکز کې په بریدونو کې وژل شو د دې پریکړې سره مخالفت لري دوی وی دا مرکز چې یو جمعات به هم پکې هغه یادونو تسپکاوی دی چې د سپتمبر په 11 بریدونو کې قرباني شوي دا د سپتمبر د 11 پیښې کورنیو او امریکایانو ته زیات درد رسوي ځکه د دې پیښې کورنیو زموږ لپاره قرباني ورکړې ده نو که چېرته شفا ورکول هدف و په دې کار سره برعکس عمل شوی ولې ورنه جمعات نه لرې کوي او یوازې یو عام مرکز نه جوړوي د پریکړې ملاتړی وایي چې دا مرکز به د نیویارک ټولو اوسیدونکو ته پرانستی خو د سپتمبر د 11 د کورنیو یوې بلې ډلې هم د ملاتړ بیان خپور کړی موږ د سولې په پلوي درېږو او سوله ده چې په هر حالت کې ضرورت دی موږ په دې باوري چې که چېرته دغه ځای ته چې زیاته تراژیدي رامنځته کړې وه یو سمبولیک ځای ساتي نو دا به زیاته شفا وروبښي د یوې لیبرالې یهودي ټولنې غړي د دې پریکړې سره موافقه لري په نیویارک کې د مسلمانانو ټولنه د نورو په څېر ورته حقوق لري د امریکایي یهودانو په توګه موږ په دې باور یو چې زموږ لرغونتوب دا تجربه راکوي چې په هغه دریځ کلک ودرېږو چې کله د نورو مذهبي ازادیو ته تهدید وجود ونه لري تیر ورځې ناوخته د نیویارک خاروال میچل بلومبرګ چې د دې اسلامي مرکز د جوړېدو کلک پلوی دی د شوې پریکړې په اړه یې خبرې وکړې دا زما هیله ده چې کیدای شي دا جومات زموږ د خادیانو د یووالي سبب وګرځي او هغه ناسم او غلط خیال له منځه یوسي چې د سپتمبر د 11 برید د اسلام سره کوم تړاو نه درلود مسلمانان زموږ د ښار یو زیاته برخه تشکیلوي او زموږ هیواد د هر عقیدې خلک لري د دغه اسلامي مرکز جوړونکي وایي دوی به په همدغه مرکز کې د سپتمبر د 11 پیښې د قربانیانو په یاد یو څلی هم جوړ کړي او د مرکز د بورډ په غړو کې به غیر مسلمان غړي هم شاملي د دې مرکز ساختماني فعالیت به هغه وخت پیل شي چې د جوړولو چانده یې پوره شي سید سلیمان آشنا د امریکا غږ آشنا ټلویزیون واشنگټن